مانا ملكة سمسانة شوالي دا جامو دي سڑي ورانا كيا سب دي شوالي مان لگا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرغور را پرون نم پروگرام جوڑ کلی دی او بس داری باران شو کتا موسم وینه باران شو وسنگ خوی چی سند بزو او بریانی مریانی ما بخ کلی دا بس جو باران ودری گی انشاءاللہ بس پروگرام 10 بجے ری او بدرے گھنٹے وقت اللہ سے خدا دی چی باران ودری گی موسم خطرناک دی باران را باندې نشینو ان شاء الله خراب را چڑھائی ڈاوے پہ راخی جو سنگ مر گری ہے گربن لاری ترا لی یار اوڑوا گربن ٹکو زی گدا وینا رخ کولی زیری مرگرو گربن ٹاور سی اوڑر کولی زیری دیتا سوینا بس لگ گرزو را گرزو بکی اگر نور کسانا غدی برا را روان نیا سی روانی دلتا بکی سو بون بودی مالا بکی تشور مو باشی لکا سوری که کنا تلاني كورون لگیا والا اوه قولي دي ريا قولو معدان دي او قبل دي بيگي اغا نورو اغا دي رو رسيد اللي اغولي ورسن لكا زيخو خاري خان بریانی ہو دے چکا بریانی میں نظام سر راوڑ لے چکا ہمارا شیری کینہ رازہ
مړه ملکه سمسانه شي والي دا جام دي سړی ورانه کیا سو دي شي وي مال سړی ورانه ما مجمو دراوا چ ولګا ولا خپل بيبسي بلي پروته ما نيشته دا اس روټا موټا موتو خړ او اس دي خور ډو ټینګ ما ني سره وته بنا اس زو اس دي چکر و من اشي وتا زم کو نور بورست خو ملګرو موبایل کې چارج نشته او ویډیو دې ودیږي باندې ختمو ما امید کوم چې تاسو به خوشی خوشی نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ راتلین کې ویلاګ انتظار کوه د الله په امان